چې کوم دی نو په اپډیټ کیوري باندې کار کوو سی باندې ګوره ښه اپډیټ کیوري سو اپډیټ کیوري چې کوم ده اپډیټ کیوري از یوز to modify records in table معنا دا چې کله موږ په ټیبل کې څه ریکارډ اپډیټ کوو که نه هغې لپاره موږ شی استعمالوو اپډیټ کیوري لکه فرض مثال زه به ته مثال درکړم اوس سټاک دی مثلا شی دی اوس چې کله سټاک کې یونټس اضافه کېږي که نه مال ګودام ته راوړي نو سټاک ته به ورجمع کېږي که نه اوس مثال کمپیوټر په سټاک کې موږ سره 10 دانې دي که نه 10 نور راغلی نو 10 چې سټاک ته ورجمع کې 40 وشي همدا کمپیوټر به اپډیټ شي ته اپډیټینګ وایي اپډیټ لکه دا سټاک اپډیټ شو کمپیوټر 10 نور اضافه شوي دې ته موډیفیکیشن وایي ها موډیفای اوس مثلا سټاک دی تا سره که نه سټاک اوس کمپیوټر تا سره 10 دانې په سټاک کې دي یونټس 10 دانې دي یو ترې نه خرڅ شو باید 19 پاتې شي دې لپاره اپډیټ کیوري استعمالېږي مونږ چې کله ډیټابیس جوړو که نه همدا سسټم پکې چې کله ګودام ته مال راځي ګودام ته ورجمع کوي نو د دې بټن شاته اپډیټ کیوري کله چې مال خرڅوي ګودام نه وځي یو ایټم کمیږي که نه دې لپاره څه استعمالېږي اپډیټ کیوري یا مثلا اوس دا فیسبوک کې که وګورې فیسبوک کې مثلا ته پاسورډ چینج کړې څه شي چینج کړې پاسورډ چینج کړې هلته وایي اولډ پاسورډ ولیکه بیا نوی پاسورډ دې چینج شي نو د دې فیسبوک د پاسورډ د چینج بټن شاته هم د اپډیټ کیوري چلېدلی ده هغه ډیټابیس کې ستا پاسورډ چینج شي ذهن دې خلاص شو دی باندې هیک کېږي خو هغه غټې مسلې دي هغه بې نورې خبرې دي که نه اپډیټ څه لپاره استعمالېږي زه تاسو ته یو پریکټیکل اگزامپل درکړم لیټس سی اپډیټ کیوري موږ څنګه چلوو څنګه یې رن کوو زه به تاسو ته د سافټویر کې یو عملي مثال دلته درکړم چې اپډیټ څه ته وایي دلته زه یو مثال درکوم درته صحیح ده اوس مثلا موږ که چېرته د سیل ته راشو که نه سیل ته ټیک شو اوس مثلا دې کسټمر باندې سره مې دا تصویر راوستی دی دې کس باندې موږ یو آیټم خرڅوو فرضاً دې کس باندې استاد باندې خرڅوو صحیح شو که نه دې کس باندې آیټم خرڅوو کوم آیټم پې خرڅوو دا ګورئ اپل کمپیوټر په سټاک کې څو دانې دي موږ سره 18 دانې دي اوس مثلا یو دانه مې خرڅ کړې یو دانه څو دانې مې خرڅ کړل یو دانه سټاک کې څو دانې دي اوس څو پاتې شو د دې ایډ کیوري بیهایند چې دی کومه کیوري چلېدلې ده اپډیټ ذهن دې خلاص شو دی باندې نو اپډیټ کیوري دې ته وایي ښه ډېره امپورټنټ کیوري ده ډېره زیات استعمالېږي ښایسته کیوري ده نو ته به داسې وکړې اول به مونږ او تاسې راشو یو د سر نه به یو ډیټابیس جوړ کړو یا پکې ټیبل جوړ کړو پکې اپډیټ کیوري وچلوو سمه ده لیټس سی ګوره ښه سو کریټ که مونږ ته یو ډیټابیس او هغې ته نوم ورکړه MIS څه نوم یې شو دا یې نوم شو که نه بیا به زه ولیکم چې یوز MIS معنا MIS سلیکټ کړه بره به MIS سلیکټ شي صحیح شو بیا ورته چې کریټ که مونږ ته یو ټیبل هغې ته نوم ورکړه د سټاک په MIS کې قوس به شروع کړي به ولیکې دلته پراډکټ ID ډیټا ټایپ انټیجر ورته والی که پرایمري کې اخلي که نه پرایمري کې به داسې ولیکي که ته ایډنټیټي اخلي دا به ولیکي اوس به کامه ولګي یو کالم پوره شو اوس به ولیکي مثلا پراډکټ نیم ډیټا ټایپ به د دې څه واخلي ورچار 15 مثلا دوه نه بس دي نه مهم شی غوډي کې یونټس دي یونټس انټیجرز ذهن د خلاص شو دا به ایگزیکیوټ ټیبل هم جوړ شو اوس بدل ترا شو ډیټابیس به لګ ریفریش کو MIS سیستم کې به ټیبل وګورو ټیبل به راغلی که نه دې کې څه لږ انټری نه کوم زه مثلا موږ سره کمپیوټر چې دي په سټاک کې 20 دانې دي موږ سره ریم په سټاک کې 21 دانې دي موږ سره هارډ ډیسک په سټاک کې 90 دانې دي موږ سره مثلا مثال کیبورډ په سټاک کې مثلا 22 دانې دي ذهن دې خلاص شو که نه
نو ګورې اوس داسې به ولیکې اپډیټ که موږ ته څه شی اپډیټ کا د سټاک ټیبل نوم څه شی و اپډیټ که موږ ته سټاک د ټیبل نوم دی څه نوم دی مایوس خو سلیکټ دی دا موږ سلیکټ کړی ها بیا به ورته ولیکې سیټ کا چې شی سیټ کا یونټس پلس 20 څه شی ورخه پلس equal to 20 خدای کتاب وچلې دا کیوري ټول ته به یو ټول ته به شل اضافه شي نه زوین چې داسې وکړه ټولو ته مه اضافه کوه صرف دا شل دانې چې دي که نه دا کمپیوټر یې دی د کمپیوټر آی ډي څو ده 1 ده دلته به شرط ورته ولګوو ویر چېرته چې پراډکټ آی ډي مساوي شي د 1 سره یعنې دا شل دانې یونټس جمع که هغه رو کې چې پراډکټ آی ډي مساوي دی 1 سره شي 1 رو افیکټډ چې څومره دی ولیکل که نه سلیکټ ټول ریکارډ فرام سټاک نه اوس به وګورو چې رښتیا جمع شوي که نه مخکې څو دانې وو مخکې شل څلوېښت شو که دوه نور هم راشي که نه دوه نور راشي ګوره ښه اپډیټ که موږ ته سټاک ټیبل سیټ که موږ ته یونټس پلس ایکول ټو 2 ویر چېرته چې پراډکټ آی ډي مساوي شي د شي سره 1 سره دا یو به ولهم ورجمع شي مخکې څو اوس به څو وي مخکې دوه اضافه شو که نه ښه دا خو چې کله مثال دا اوس ګوره اپډیټ دې ته اپډیټینګ وایي داسې وایي کله چې بیا سټاک نه مال خرڅېږي مال وځي د هغې دپاره هم همدا کیوري ده همدا سیم خبره ده اپډیټ سټاک سیټ که موږ ته یونټس ماینس ایکول مخکې پلس اوس به څه لیکي څلوېښت ټول خرڅ شو کوم آیټمز خرڅ شو پراډکټ آی ډي چې مساوي شي سره شي 1 سره اوس ګوره سلیکټ کا سټیرک ټول ریکارډ فرام سټاک ټیبل نه اټومیټیکلی به دوه پاتې شي نو اپډیټ کیوري موږ څه دپاره استعمال کړه د دې لپاره چې موږ یو ریکارډ تغییر کو ماینس او مثبت خبره ده خلاص اضافه کو که مثال په کوم آیټم نوم کې تغیرات راولو که نه نوم کې هم سیم کیوري ده اپډیټ که موږ ته سټاک ټیبل سیټ که موږ ته اوس به لیکې پراډکټ نیم از ایکول ټو د څه سره DLTC داسې راته ولیکه ویر چېرته چې پراډکټ نیم مساوي شي د څه سره د کمپیوټر سره د کمپیوټر دا نوم راواخله دا بدل که په څه باندې سلیکټ به کو تیار فرام سټاک چې اپډیټ کېږي که نه چینج نه شو نو اپډیټ کیوري دې ته ویلی شي څنګه خو چې هر څه بدلې نوم بدلې یونټس بدلې ماډل بدلې چې هر څه بدلې هر څه کار کوي ذهن خلاص شو که بله کیوري دا ډیلیټ کیوري ده ډیلیټ کیوري موږ دې لپاره استعمالو چې کله یو ریکارډ ډیټابیس نه موږ ډیلیټ کوو زه تاسو ته اگزامپل درکوم ښه د دې کیوري شاته مثال ته د نیو کسټمر ته چې کله راشي که نه اوس دې کسټمر باندې چې کلیک کړي دا مشتریان دي که نه موږ سره دا مشتری زه ډیلیټ کوم ډیټابیس نه ډیلیټ دا ختم شو دا مشتری زموږ ډیټابیس نه ختم شو اټس ریمووډ فینش اوس که مثال دلته موږ د سیل ته راشو که نه په دې ځای کې به هغه کسټمر موږ سره نه وي مخکې وو که نه نورالحق اوس نشته نو همداسې د دې شاته موږ یوه کیوري چلوله ډیلیټ کیوري هغې ته وایي ګوره ډیلیټ کا سټیرک به لیکي دلته نه ډیلیټ فرام سټاک ویر چېرته چې پراډکټ آی ډي مساوي دی دلته زه ولې موږ سټیرک ولیکو زه ته کالمونه خو نه ډیلیټ کړې چې کالمونه یو رو ډیلیټ کړې سټیرک بس نه کالم د دې په ترونه ډیلیټ کېږي یو ډراپ دی یو ډیلیټ دی ډیلیټ چې دی صرف ټیبل نه ریکارډ ډیلیټ کوي کالم او ډراپ په ترو بیا کالم ډیلیټ کېږي اوس ګوره ښه select steric from stock
نو ډیلیټ اصل کې د لپاره استعمالېږي چې مطلب ته د ډیټابیس نه یو ریکارډ څنګه کې ختمي ذهن دې خلاص شو که نه لکه د ډیلیټ یو بل اگزامپل هم زه درکړم سولر ډیټابیس دی مثال په دې کې موږ سره ټیبل دی کسټمر دلته به سلیکټ کو سولر ډیټابیس سلیکټ کا ټول ریکارډ فرام د کسټمر ټیبل نه ماته وی والا ها ګوره ډیر زیات ریکارډز دي خیال دشته it is your records دا ایمیج چې ډیټابیس کې سٹور کیږي د فارمیټ کې سٹور کیږي ها د شکل کې سٹور کیږي ها زه تم چې نه د شو کا دغه د واحد ریکارډ ډیلیټ کا سوال لسم نمبر آی ډی دا ریکارډ ختم کا نو زه تم ډیلیټ کا فرام کسٹمر ټیبل نه ډیټا یر چرته چې د کسٹمر آی ډی از اکول شي کسٹمر آی ډی مساوي شي سوال بس دا به ډیلیټ شي ختم نشي اوس ګوره هغه سوال لسم نمبر ریکارډ بدلته نه دی لسم سوال لسم نشته دلته ویو کې داسې ښیي که نه چې کله ډیټابیس کې ایمیج سټور شي او ختم نه بس یو ځل چې ختم شو خبره ختم فینش نه کنټرول زیډ والا کار دلته نه کېږي ها کنټرول زیډ والا کار دلته نه کېږي زیډ والا خبره دلته نشته نه نه ها ډیلیټ او اپډیټ باندې پوه شوې که نه یو خبره ده ډراپ خبره ده که نه اوس مثلا ته یو ډیټابیس دی مثلا د ایم آی ایس په نوم یو ډیټابیس دی د ایم آی ایس ډیټابیس نه ته یو ریکارډ ډیلیټ کړې کالم ډیلیټ کړې سلیکټ ټول ریکارډ فرام د کم ټیبل نه د سټاک ټیبل نه که نه سلیکټ شو ته که نه زه چې دغه پروډکټ د یونټس کالم زه ختموم بیا به ډیلیټ نه یوز کړې ډراپ بیا به لیکې چې ډراپ کم ګوره بیا داسې لیکې آلټر ټیبل سټاک ډراپ کا مونږ ته چې شی ډراپ کا یونټس کالم بلی کې وته اف کورس کالم ځکه ډراپ کې چې ټریګر فنکشن وغیرہ بل مکمل کالم څه ختمې د منځ وړي اوس هغه کالم باندې کته بیا ریکارډ سلیکټ کیو ګوري کنه په ټیبل کې با کالم تاسو نه ډیلیټ باندې نه کی نه کنه ډیلیټ خو ګوره یو رو ډیلیټ کړي ریکارډ ډیلیټ کړي ذهن دې خلاص شوی باندې خدا د اپډیټ او د ډیلیټ کیوري وا پښتنه وکړه چې سره سره بل دا چې مثلا یو څوک د کالم ډیلیټ کنه رو ډیلیټ تا ته ولې نه ته خو کله چې ډیټابیس جوړ کې کنه باغې بیا نورې سکیورټي نه موږ لګو ډي سی ایل کار کوي یو څوک به دا نشي کولی چې ډیټابیس ته لاګین شي او کالم ډیلیټ کړي او کنه نو ته به کولی شي بیا ته پته نه لګي نه کنه خو ته به پالیسي نه لګي چې څوک به ننوځي نه کنه صحیح ده دا وروسته د سکیورټیانو مسلې دي خو وروسته ستاسو ډیټابیس سکیورټیانو ته دا خبره راځي تاسو ته وروسته اپډیټ کې مشکل شته نه ها اپډیټ وشو ډیټا کنټرول ها یو بل موضوع شروع کو خو هغه ته کنسټرینټ وایي کنسټرینټ څه شي دا به سبا ډسکس کوو دا ځان ته ټاپک دی ها کنسټرینټس کې چې دي ایډنټیټي ده په دې کې مطلب پرایمري کی ده په دې خبرې کوو په دې کې یونیک دی په دې خبرې کوو په دې کې ناٹ نل دی په دې خبرې کوو په دې کې مطلب ایډنټیټي پرایمري کی یونیک ناٹ نل ریلیشنشپ نشته نه ریلیشنشپ دی پر ریلیشنشپ موضوع کنه ده د پرایمري کی په دې یو بل شی وکنه فارن کی تاسو فارن کی مثلا نل پات نشي کنه پرایمري کی ورته لګای غیر پر دغه کنه ایډنټیټي ورته نل پاتې نشي ناٹ نل دی کنه هغه هغه یونیک دی سبا ان شاء الله ټول کنسټرینټ